مرسلپ و په دې باره کې عجب احتیاط کاوه. حضرت امام ابو حنیفه رحمه الله متعلق راضی چې یو مریض تراله، چې کله مریض تراله نو هغه مریض باندې عیادت پښتنې ته ورلراله، پښتنه ور باندې کوي. چې کله امام ابو حنیفه رحمه الله د هغې مریض د مجلس څخه ولاړیږي، د هغه مریض سا په غوټو راځي، د هغې د زکندن کیفیت دی. نو حضرت امام ابو حنیفه رحمه الله برته ورته کښېناست. چې کله ورته کښېناستی نو وایي، یاره دا سړی اوس د دنیا سره د څو صانحو میلمه دی، رخصتیږي، نو چې زه ځم برته به د ده زکندن ووینم. نو هغې سوره یاسین ور باندې روان کړي. د ماښام وخت دی، د تیارې وخت دی، چې څنګه دغه سړي روح د بدنه سره رخصت شو، د هغې او سر ته شم و څراغ بل دی. امام ابو حنیفه رحمه الله دستي هغه څراغ مړ کړي، پوه کړي. نو هغه وارثان دستي ور باندې راوګرځېدو، حضرت دا وخت د رڼا دی، د هغې د رخصت زمانه ده، او د هغې او سر ته چې کوم څراغ دی دا دې ولې بند کړي. امام ابو حنیفه رحمه الله ورته وایي، دا وخت د رڼا نه دی، دا وخت د تیارې دی، د دې مړه کول، د دې ختمول ضروري عمل. ورته وایي چې در څو پورې د ده په بدن کې ساوله، دا شی د ده په ملکیت کې و، او د ده په ملکیت کې د ده په اجازت باندې لګېدی. لیکن چې د ده په بدن څخه سا وختله، دا شی دستي د ده د ملکیت څخه، د دې ټوله کور د انسانانو ملکیت له ورغی. او په دې انسانانو کې ماشومان شته، او په دې انسانانو کې څوک غایب شته، او اوس د دې ټولو انسانانو رضا غواړي، او ماته د دې ټولو رضا نه ده را معلومه چې دا ټول په دې راضي دي چې دا ولګېږي که نه دي راضي. چې در څو پورې ماته رضا نه وي معلومه، او ځکه دې رڼا ته کښېنستل او دا څراغ لګېدل زموږ ستاسو دپاره حرام عمل دی. په دې خاطر امام ابو حنیفه رحمه الله دستي هغه څراغ بندوي چې در څو پورې د ټولو کور د انسانانو رضا و ده ته معلومه نه وي، در هغې وخته پورې د هغې څراغ د لګېدلو اجازت نه ورکوي. نو یو طرف ته زموږ سلف د مړي په مال کې د دومره احتیاط کوونکي عمل دومره احتیاط کوي، او د هغې زندگی دومره د احتیاط په اعمالو کې تیریږي، او بل طرف ته زموږ معاشره کې تاسو وینئ چې دې کې څومره قصور دی، څومره کمی دی، چې خلک څه کوي او په څومره بې باکي باندې د مړي مال استعمالیږي. ما درته ویل چې د کم چا پر کم ځای باندې کم شی لاس لورلی، بس هغې د هغه ځان مالک بولي. نه پایي کې د نارینه حق منی، نه پایي کې د زنانې حق منی، نه بیا پایي کې د مشر حق منی، نه پایي کې د کشر حق منی. او چې کوم شی د ده لاس لورلی، بس د ده لاس ورباندې ورسو، بیا یې دی غصب کوي او د ده په قبضه کوي، او دی د ځان ملکیت بولي، او پر هغې باندې د بل چا ملکیت منلو ته تیار نه وي. او په دنیا کې هغې چې څومره ورثه دي، که زنانه دي که نارینه دي، او که مشران دي که کشران دي، هغې چاته خپل حق نه رسوي. او ما درته ویل چې کوم څوک و چاته په دنیا کې حق نه ورسوي، نو د هغې ضروري دا دی چې په آخرت کې به خامخا خپل حق ورسوي.